السلام علیکم ګرانو کتونکو تاسو ورور شاید اکبر یونی خپلوانه کې تاسو ته مخاطب ده قدرمند کتونکو د دیر باجوړ علاقه ده زما په شابه نیتا سودا کته شي چې کما سیندری کم حسن خدای ورکړل دي زمون پاکستان څومره خولې ده هنن زو استاد سرور راغلې ده په یو شارټ ویلګ باندې تاسو ته سیندری خې د غر اغه سپی ته ومنګ خېجو په ایڈونچر فرست ټایپ باندې نو زمون سره په دې پروګرام کې څه زیاده تر خلک کو راضي په خپل ګړو کې سوق د کرے په ګړ کرای ګړي چې کم دینو لګه کم خلق چې راځي د اسپن بازار کې تیاړې چوته کم یو وای نو هغه ځی ته ځی نو اوس کو تاسو ته ما شارټ پلاګ جوړ کوم ما یار تاسو ته زو دا سندری وخیمه دا خولې د چینو دا وبز تاسو ته وخیمه نو دا شارټ پلاګ زه تاسو سره شریک کوم دا ایڈونچر تاسو خاینې وای وی انسان لا کم از کم پیاده واک چی کمی ہو دی خلق زیاد کر جمونو دزی زما آغا خلقو تا آغا کم چی بیمار دی با کورو کی پراتی دی زو آغو تا دا وینا کوم چی تاسو لکو تی ٹرپ مانی وزی لکو تی پا راون باندی وزی پا غیر گرونا نو امید دارا چی هر بیماری نبتاس تا الیات اللہ درکی رازی مرمر روالا څومره ښکلی ښکلا دی ورکړلې دانور لږ ډېر دی نو سړی هغه حوصله ماتی اوبه مې لډان تر نه دي راغستي خو خیر دا اوبه چې تاسو وینئ که نه دا وګورئ دا اوبه تاسو کې مینئ که نه دا دې چې څه د کور یا څه بل څه مې نه دي راغلي نو زمونږ په پښتو کې مونږ ورته وایو د چینو اوبه او په اردو کې ورته وایو د چشمو اوبه نو دا هغه د چشمو اوبه دي خو معلومات د دې کول غواړي چې دا اوس په دغه ځای کې کمه چینه ده داسې خاص چې دا اوبه ته داسې راغلې ډیر زیات اوبه دي اوس د کم ځای کې نه راغلې نو راځئ دا کم زه چې تاسو ته نه کې دا با خلکو چې یار سلایډینګ شوی دی دا سلایډینګ نه دی دا دی خلکو د خپلو د آبادۍ لپاره د خپل کور د جوړولو لپاره یا مطلب څوک څنله یو ګیسټ هاوس جوړوي یا یو کور جوړوي نو دا د دې خلکو د هغه آبادۍ لپاره دا ځای ځانله ورکړی دی دا وګورئ دا ورته وښایه ما کمی اوبه ویلې چې یار د چینو اوبه دي نو هغه ای دي دا دلته
نغل تبر چینه دا ای پیپ راغلې ده وا یار کوم ریخ یو بدی دا چینه دا کتونکو مخی تنور زو تاوست رازی خواهی نام خلاص بلگون زگری میره لوشو دا زیده دا تاسو کتیشی نور ده ما با خیال لگ لیتینگ بی با کیمرا باندی دا طرف کنی که زمونگا یک وقت که زمونگا سواتی ساب که نو آغا دا غر آغا سکڑای ندا آغی تا کندو ویلی شی کندو ویلی شی او بل دا خبره چی دا غین اخوا چی کم دا کندو دا غر ٹاپ ده و دا غزیبانی چی پوست سن ده و با قیده دا غی انٹر کی گی دا سوات نا چی سمر را خلق رازی یا مطلب دا دی دیر با جون نا چی سمر خلق زی سوات طرف تا و دا غا کندو ده خواب دی طرف بانی تا سو بیا حسابو که نا دی طرف تا بیا دا علاقه حسابی گی پیخور اسلام آباد او راولپنڈی دا غا طرفون حسابی گی اون خو غر تسیب پیو شارٹ ٹرپ پندی رو خطو زما خدا کوشش اومای چی یار مونگا دلگ اوٹی دا خود ازای دی خلکو تو خواه چی کم دا کیمری پا سکرین باندی دا خلکو نا پنا دی خو کم حسن چی خود ازا زمان دی ملک دی چی خود کم نمونه حسن ور کرده دی نو آغا تازو خبا قیده اینه دیو بل پروگرام پوری خپل قربا شاید اکبر لی اجازت ور کئی دا اللہ پامان